السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ورغرو زیم رشید خان او نن چې کوم ویډیو ز تاسو دا جوړو ما ډیر وخت بعد ما خبرې پیج ویډیو یم نه اپلوډ کړی دا سبړ کی او مجبور شو او بیا دی پیج تاسو کوم دی تاسو لپاره ویډیو اپلوډ کوم زما خبره به لګو دکیږي خو تاسو دا ویډیو بس کې کوئی دا زمونږه د ټول د قوم مسله ده اولنی مسله خدای را کوم ویلو چې تاسو ما سره بوري با دا د بجلی او د منګای په خلاف د اول خو بجلی په باجوړ کې سره شته دي نو په پاپتو پتو کې چې کوم دی یو ورځ بجلی نه راځي خو د بجلی نه بغیر ژوند تیریږي خو د اوړو نه بغیر ژوند نه تیریږي په تاسو په دې خبره ډیر ښه پوهیږي زما مینس خبره چې کوم ده کنه دا غدار چې کم د باجوړ کې کم د اوړو مین دي په دغه اوړو میل کې چې کوم دی اوړو په سټي میلاویږي به په سټي مرګول شو په سټي قبر کوي چې مین خبره چې کوم دی د اوړو ده د شپې په شپږ بجې به چې کوم دی تلاړ شي اول ته بدل سو بجو پورې تړقېږي شرمېږي بي عزت کېږي او بیا به د هغه نه بعد تا ته هغه نه بعد هم تا ته اوړو میلاو نه شو بس داسې به کور ته راشي بله زموږ زنانه هم د شپې په شپږ بجې سو سوچ وکړي موږ پښتانه سو زه یې د باجوړې نه سو چوکې سي چې زمونږ زنان د شپې په شپږ بجې راوځي ابې مل ته ځي ابې چې کوم دی په لس بجې هغو ته بهیې مړه نه میلاویږي او زمونږ تور سري زه ریکوست کوم دې پښتنو ته دې باجوړې ته چې مهرباني وکړي دا خپلې میندې خویندې دا دې اوړو له مه رالېږئ یقیني تاسو خو د چا کور کې څوک نه وي ګاونډي دې ولا راوړي په خپله دې چې کوم دی ماشوم پسې رالېږي خو چې د شپې په شپږ بجې ستا زنانه د کور نه راوځي او هغه مید ته راځي سوچ هسې وکړئ سي سوچ پکار دی که نه نو بله خبرداري چې کوم دا ماشوم ویني دا د شپې څه ټایم دی تقریبا شپږ بجې دا ماشوم راغلی ده کومه چې دا ویډیو تاسو ګورئ که نه دا ماشوم په کې نه دا ماشوم د شپې په شپږ بجې دي دی وړو مېل ته راغلی دا یو ملګري ماته دا ویډیو شیر کړې دا مو ګورئ او بیا د دې نه بعد دا کومه چې جولیس دی چې سره دا ویډیو تاسو ګورئ او دا ویډیو ضرور شیر کړئ دا په تاسو فرض ده چې دا به تاسو مردانو
خلق به نور کوي نه وباسي باترومونه به موزیو پاکي اوبه به وي خو د ښار نه حیالانات کلي پورې دا بادي په خټ کې پرته ده د دې اوبه ډېرې سانې ماندلو ته موزي او چنګاسو ته موزي خو د ننه پورې ستاسو اوبه چاوي نیستې تالې دلته یو های سکول جوړ نه کړه وروڼه دا ظالمان دي را وځو به دې روډونو ته او زه دې خلکو ته هم نالت ویم پاتک کې خو دا به چې یادېده په تبلیغي مرکز به یادېده پاتک به په حافظانو یادېده پاتک به په مولانو یادېده او سټډیم د کرکټ ځای دی سټډیم د فوټبال ځای دی او دلته هغه خلک تاسو ته بیا ډمان غږوي تاسو ته په یو مازدیګر او په بلې لاړ کوي چې سبا به بل ډم راولم نه د پاتک خلکو څه نه باندې شوي دي تاسو د لاسه خو خلک حافظان شوي ستاسو خو به یادېدی په ریوټ کې به یادېدی په افغانستان کې به یادېدی په بامرکونو کې به یادېدی خو زه افسوس کوم ولې بې غیرته شوی دا هم حق دی زه خپله پېښور ته روان یم په هغه ګاډی اوس هم ولاړ دی نو چې زه ولاړ یم دا خلک ولاړ دي دننه پورې تالې سي نه راځي ډي سي نه راځي بجلي هم شته هر څه شته دی خو صرف تا پسې خندا ده زه چارمین صاحب ته د بازار کمیټۍ ته وایم بنګ د څه ولاړ یو نن هم د څه ولاړ یو سبا هم د څه ولاړ یو خو یو یو اسم د نه اخلم الله ګوا کوم د پاتک خلک تعلیم یافته دي د بیګانه به د بیګانه به د منشیاتو خلاف هر سړی پوسټ کوئ د وامې خلاف به پوسټ کوئ بل د چا نه یېرېږئ مه د چا نه مه یېرېږئ تاسو نه خوند نه او دغه څه د غیرت په نوم باندې راوځي ځکه چې موږ ناجیزه رکو د حکومت هم زموږ یو مور پلار دی موږ هیڅ سیب چې راغلی دی او د هغه ډېره شکرې ادا کوو او هغه موږ ته وویلې چې دغه بجلو والا به زه راغواړم که دا شرطه ستاسو سره نه راځي کېدله بجلي نه درکوله نو زه به په مخکې ولاړ یم او زه بیا هېواد ته اول لاس ورځم بیا به وروسته تاسو راته وایي نو زه د هغه شکرې ادا کوم انشاءالله دا هغې سره موږ هېڅ شرطه وویلې دا مستل ټول قوم ده زما د ټیکټ په بجلي نشته په دې کې اوبه نشته دا غریبانان بیا د کوم ځای نه راوړي موږ خلک روان دي او هلته د دغه نه چې کوم ځای نه مرکز ده په کلرو کې راوړي لحاظه زمونږ چې کله ضرورت شو دغسې په یوه اواز به راوځو که نه به راوځو اوس موږ داسې وکړله چې زمونږ ایشي صاحب زمونږ ټولې مطالبې وموندلې یوازې بجلي نه موږ ورته وویل چې دا نالۍ جوړېږي دا د په ورځ چې کوم دی په هفته کې دننه دننه جوړ شي انشاءالله په دې باندې کاروایي شروع شو د خیر سره د هغې سره علاوه چې کوم دی د بجلۍ خبره ده سبا لس بجې والا موږ ورته وویل چې بجلۍ والا غلی دي په هغو زمونږ یقین نه شته خو ناظم صاحب د هغه موږ شکریه ادا کوو خل ډاکټر صاحب او د ایسي صاحب هغې ذمهواري واخیستله چې دا زمونږ ذمهواري ده لهذا ټول ملګري به قرآن باندې فریږو او لار به ورکوو چا ته چې تکلیف ورکړی شوی ګاډو ته موږ د هغو نه بازرات غواړو خو موږ مجبور وو زموږ خبره لار نه وه او که سبا ضرورت شو